کھڑے ہو اور سورۃ الانفال کے بعض ضروری خبر ہوتا ہے اشارہ شے ہوا اور ان میں انشاءاللہ سورۃ التوبہ شروع کرو. سورۃ التوبہ دیتا سورۃ البراء ہم وی براءت ذکر چی بدی کے اعلان شوئے دے براءت دی سورت کے اللہ سبحانہ وتعالی دا مشرکانو اقسام اغز ذکر کری دی یہود و نصارا و سر معاملات او درشان منافقان پک اللہ شرمولی دی و سمی شرمولی منافقان و حقیقت اللہ سبحانہ وتعالی دی سورت کے دیر خوازہ کرے دی سورت التوبک دا سورت چی دینو پا نہم ہجری کی نازل شوئے دے او دا فتح مکین وروس دا نازل شوئے دا تبوک دا غزا خبری او واقعات پاکی باشتی دلیل لے چی دا آخری ورزو کی نازل شوئے دے کم ورزو کی چی یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا دنیا کے جون لگ پاتی ہو او دا پا آغا وقت کی نازل شوئے دے چی پا مسلمانانو لا حج نو لازم دا حج دا لازمی دون مخ کی حج دا نہم ہجری و نہم ہجری کی پر شوئے دے او پا در کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخبل حج لنے دے تیرے دا اگر مخ کی نازل شوئے پا در کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو قافلہ ولی گل حج تا او پا غیبان دی ابو بکر صدیق رضی اللہ عن امیر کو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم و توی چی تلار شاو یو سو اعلانو نو کالت پا مکہ کی یو سو اعلانو نو کالت یو اعلان دادی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی در ہر کافر سر لوز دے نو دا غوی دا پارا سلور میشتی نیٹھا دا او دوی مدہ چی دا بیت اللہ نبا لغڑ سوک تواف نکی او کال لبا مشرکان حج لنرازی او سلور مدہ چی جنت تا بنا داخلی گی مگر مومنان تا سلور خبری وی چی دا دی اعلانون آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کرو دا سورة التوبہ مدنی سورت تے او بدی کی یوسل نہوش آیتون دی یعنی یو کم دیرش او شپار سرکو گانی دی سورت پاولا کی بسم اللہ نشتی قرآن کی یوسل سوار لس سورتون دی او یوسل سوار لس پیری بسم اللہ دا یوسل ویچی دا خو بیدلتن پکاروانا یو بسم اللہ اغا سورت النمل کی دا انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم از سورت پمنس کی دا نو کدغ بسم اللہ بکی نئی سابے نو دا سورتونو پا ابتدا کی دیار لس پیر یو سل دیار لس پیریشو صحیح حکمت تے چی سورت توبہ پاولا کی بسم اللہ نرائز بعض وجہ علماء ذکر کری یو وجہ دادے چی فدی کی دا جہاد مسائل بین شوی او دا توری مسائل بکی بین شوی دا غی سرا بسم اللہ کی خوار رحمان الرحیم دے دا غیر سر دا رحمت و دا مہربانی دا خبرہ دا اسر خن لیکی
نو څنګه ته چې بسم الله الرحمن الرحیم چې الله مهربان دی نهایت رحم کوونکی او په دې صورت کې دی قاتلو قاتلوهم وقاتلوا المشركين یو وجه ده والله اعلم دوی موجه اغداده چې صحابه کرامو چې کله د قران جمع کو او د سورتونو د ترتیب د غشن کیخو نو په دې کې هغوی په شک کې شو چې د سورت الانفال او سورت التوبه یو سورت دی که نه جدا جدا دی نو بس دیم دغه شان پرېښو بغیر بسم الله نه شک کې شو چې دا ګوره د سورت الانفال څه ده که نه د زال له سورت دی د هغې درسې ده دغه شان پرېښو نو کله چې ته قرآن تلاوت شروع کې د سر نه او سورة توبه شروع کې نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به وي بغیر بسم الله نه ها منځ کې که تلاوت شروع کې بیا صحیح ده خو د ابتدا خبره من کوو په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إعلان بزاري دي دالله دا ترفو دا رسول دا غنا إلى الذين عاهدتم من المشركين هغه کسانو ته چې لوز کړی دی تاسو د هغوی سره د مشرکانو نه دا ولنی قسم خلک دی چې دوی سره لوز شوی دی او دوی لوز مات کړی دا هغه مشرکان دي چې لوز ورسره شوی دی او لوز یې مات کړی دی نو الله او د الله رسول د هغوی نه څه دي بېزاره دي واده د هغوی سره ماته ده فسيحوا في الأرض أربعة أشهر بس وقر زي بزمك كي سلور مياشتي سلور مياشتي مور كليش مشركانو تا أو دي سلور مياشتي ابتداء دلس الحجين كيجي دلس ربيع الثاني بوري سلور مياشتي دي داغ سلور مياشتي ني دي قول اغا نوري سلور مياشتي بوري وده دلس جل حجين شروع کیه و دلس ربیع الثانی پوری ده سلور میشتی تی مور کرشو مشرکانو تی و دوی تا ده خبرو شو چی کده چا خوخی اسلام روڑی ده غوره ده کده چا نی خوخ جزیرت العرب نوزی او کدل تا باقی پاتی شوی نو یا با نیوی کی گئی او یا با وجره کی گئی دل مشرکانو مسئله ده اهل کتابو مسئله په بای کې د جزیه مسله راځي خو دلته مسله د چا ده د مشرکانو ده خو د څلور میاشتې ګوره دې ته غوږ کېږدي څلور میاشتې موده کومو کسانو ته ورکړی شوې ده اولنۍ خبره اولنۍ قسم دا هغه چا ته ورکړی شوې ده چې د هغوی موده د څلور میاشتو نه کمه ده د معاهده د هغوی څلور میاشتو نه کمه ده لکه یو قوم دی رسول صلی الله علیه وسلم معاهده کړی دی درې میاشتو دوی ته ټیم ورکړی شو کوم وخت پورې څلورو پورې معاهده څه شوه زیاته شو دویم قسم هغه قوم دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی سره هیڅ لوز نه و نه د هغوی سره څه جنګ و نه جنګ شتي نه لوز شتي نو د دوی سره هم ټیم څو شو څلورو میاشتې دریم قسم خلق هغه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معاهده کړې ده په معاهده کې د لیکل شوی دي چې غیر معلومه وخت پورې یعنی وخت پکې نه دی خو شی د سو پورې شو سلور مشهور دلته یو مسله ده ساتي ها کچرته د سلور مشتو زیاته موده دغه معاهده شوی او موده معلومه لکه و مشتي اته میشتی شپگ میشتی نو بیا با لازم اغا موده اغا با پورا کهی
کم چې خو شهید وګړه دغې نه راکمیږي نه زګی د خو لوزونه ماتول شو په دې ورسېدو که نه نا اولنی قسم کمی ہو دی معایده کم ده نا دری اولا کدی سوا چه معایده کم ده ده سلورو نا اغا سلورو پوری شوا دوی ماغی دی چه لغوی غیر معلوم مدی پوری معایده ده اغا سلور شوا او دری ام کمی ہو دی چه لغو سر ایس معایده نیشتی او نا جنگ شای لغوی سر نا اغم سوشو سلور میشتی سلورم قسم قوم آغا دی چرا اگوی سر معایده شوی در سلور مشتونه زیاده خو معلومه ده ابا پورا کیک وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ او پوشی چی بیشکتا سنی آجزا کون کی اللہ لرا وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ او یقیننا اللہ شرمون کے دے کافران لرا و اذان من اللہ و رسول او اعلان دے دا طرف دا اللہ نو دا رسول دا غنا الان ناس خلکتا یوم الحج الاکبر پورز دلوی حج اعلان دے پورز دلوی حج حج اکبر مفسرین اقوال لیلتا خو مضبوط قول داری چی حج اکبر اگا داختر دیوری جتوی لکی بکم اوری چی جمرات غٹ شیطان ورزم داخل کوئی داگا غٹ شیطان چی وشتے کی او قربانی او سرخ رے او بیا تواف کئی تواف حفاظہ نا دیتا حج اکبر ہوئی او دقا ورزی تا حج اکبر پا دیوز کی جب دقا ورز کارون ہے کارون دیری طول حج کی دقا ورز مصروف ورز سخت مصروف ورز او زکا سنت طریقہ دار چکلے او سڑے مزدلفی تا ورزی دا عرفات نا نو داریک بودا کی سبکے بودا کی ما خام ماسو تا مزدیو کو جمع دی کو اس دی پسی اوی ترکی اوکا اوی دش در سنت طریقی خلاب تا جی تر سہار پوری بیلی گئی تاجود کے او نفلو نکے او عوام دو ظاہری حالاتو تا گوری نکہ چرت تا دیسی او سلی تا ہوئی تا دو جہا ما منکو خلق دمان زن ما منکو آخری زمان دوی سناشنا خلق رو توی جموز مکو دے با دا خبر دیسی مشہور ہے او زانی پا وکڑے نیرے چی مقصد دا خبری سرے نو مقصد دا خبری دارے چی اول خود رسول سم طریقہ او گوری چی ناغذ ست طریقہ وا دا رسول سم سیرت چی روالی احادیث او روایات روالی نو پایی که دا معلومی گی چی رسول سلم پا دا خبر مونس کرده ہو دا شہر سہر دا منزو پوری نتا دا غنی زیاد تقوا داری چی تولاری پتا جلو بانی او پا نفلی منزونو بانی دوی اما سہر لکارو ندیر دیتا تھا نچاگی تا تیار دلتا طولش پا تاجودو کیلی گئی او پا نفلی منزونو کیلی گئی او آلتا بے سہر دیتا غال لچی یو عبادت باریم نپوئی نو دیتا حج اکبر وی یو بلا خبر چی کم دی بازو خلکو کی مشہور دا چی حج اکبر آغا حج تا وی چی باغی کی دا جمع ورز و دا عرفات ورز یو زیش نو دا غیر پار یو من گرد پا کور که جوڑ شوی حدیثون بینی چی چا دغا حجو کنو لکه دا چی اتا حجو نو کرو او من گوی کنه حدیث کم چی جوڑ شوی کور که جوڑ شوی چی کور که جوڑ شوی خبر ختم شو موضوع من گرد صحیف روایت نه موضوع من گرد روایت دا دی اس حقیقت نیشتی بازوی او دی کالی بیا کلندر مخی شاعت کوئی تو بیا چی دی دخشت دخشی کار کئی یا دی چی تو حکومتی دارکی دی آسنگ تا دی سن خبر شوی وی نا نا غدوی بار کال مخی کئی و رستا کئی چی دا حج دا غسر را نشی دا عرفات و جمعی وزی نشی بیا گرنه دی رجی جوڑی گی بیا دوی دا وسن بحری وی
یو ملک د ملیونونو خلکو ملمستیا کولی شي په حج کې، ستا د حج اکبر نه یریږي، او د هغې لپاره خلک د الله په مخ د الله په مخ کې ځان دومره ذمواری او دومره غټه ګناه کوي چې میاشت مخکې کوي وروستو کوي لوبې کوي په دین کې صرف د دې دپاره چې ستا دغه حج اکبر چې هغې لپاره د حدیث کې جوړ کړی چې دا را نه شي، صرف دې دپاره کومه خبره چې کوي د هغې تحقیق کوي د الله بندګانو. رسول صلی الله علیه وسلم لا تکون امعه، د ځان نه امعه مه جوړوئ. امعه چاته وایي چې خلک چېرته روان دي روان دي، خلک کوم ځای کې ودرېږي دی ودرېږي، که چا ورسره ښه وکړو دی ورسره ښه کوي، که چا ورسره بد وکړو دی ورسره بد کوي. یعنی خلک چې څه کوي هغه دی کوي. دا څه سړی شو؟ انسان خو هغه انسان دی چې د خپل ځان له یو سوچ لري، یو فکر لري. خلک به وایي خلکو سره زما څه کار دی، زه به د خپلې خبرې تحقیق کوم. ان وی دی کله بیا دورو جی مو خوړی سو په دا ته ډیر معلومیږي چې سورو جی مو خوړی دوا هر کله زمو پښتانه او روجه دو خو خوري چې سره ملو ترشی کله مو خوړل دی الله دې ما پکوي ترشی کله خو لمن دم دو خوړل دی د چې دې هلال کمیټې کې لګول وړي زمو داخله کې نه ده سپو مې دا کیسې به ګوري را ګوري چې دا به ټول نه زیات خبره دي ا د حکومت سره دومره غټ ماشینان دی او دومره غټ قصی دی او سره هغه نه خبرېږي چې موږ کوم روزو خوړه کوم نه زموږ د دیرو کې کوم نه استي ها دوی ته پته لګي او خوړه لیدم خوړه لیدم نو زده خبره چلی کی چې تیر شي کار خوړه منډه دوه خوړې شي وسل الله دې خیر کی جدي کړل به سن نتیجې ګوره راوځي الله دې کی جدي کړل پوره کو دوی جهر کړل زموږ نه د دې د کورنی اخبارو مطابق یو د وخت موږ هر کال هغه خرو عباس خبرې د ټول امت سره تعلق ساتي. په دې کې ګوتې موه دا مسله د امت سره تعلق ساتي. رسول مې د حج ده ته به ګل ځان نه ګوتې وي حج اکبر وي شاته کو حج اکبر مخکې کو درې کاله کې څو کاله مخکې ولې دغه حج نه زبه کې بخپل ومه عرفات او د عرفات او د جمعه ورځ یو ځای زبه کې بخپل ومه نو مې چې ګوره د حج سنگ پرې خو ځکه زمو خلک خو چې دوه حج اکبر مخې کې ورسته کوي خو چې دې کار لګوره څنګه دوی دا پرې خو د ځان نه خبرې بل په مونږ کې مسله ده دا لکه یو سړی خبره باندې کړه د غلطي ده دا خو څنګه شو دا غلطي دا چې مخامخ نه څه دې کوي چې او ستاده خبره صحیح کې دی شي غلطه کې دی شي دا زبر سره لږه معافي کوي نه د دې حکومت په غاړه شو چې موږ وروځي خوړلې لکه دې په کوم سوچ نه کوي چې دا خدې به بلته کې هغه بلته کې بلته کې کچر ته یو په کې روزي دی شي پوه انسان هغه ته مړه غلې شي خبره چې بل چا په مخ کې ونه کی اګړې وړې وې داسې خبره چې ته کې نو هر خبره چې کوي هغه ته سوچ کوي ښه خصوصا هغه خبرې چې هغه تعلق د څه سره ساتي تعلق د پوره امت سره ساتي ته ما سره ملو شو ما ته دوی ورو جوړې خوړلې ده ته دی وي هغه ته دی وي ټول ترې ولې موږ په شک کې اچ موږ خوشاله چې موږ عبادت پوره کړې ته موږ په زړه کې راته دا ټکو کو چې عبادت تینې پوره کړې تدق الى الله پیدا کړی چې خلکو شکونه پیدا کړي دغه لپاره ګرځي راګرځي سړی کوشش کوي چې مسلمان خوشاله کمه چې ته خوشالي خبر دې ګرځي دغه خبرې به چلی را چلی او دا صفت ګوره را به شي ان شاء الله دا صفت ولیاذ بالله لایت من شاتی منافقانو کې دا صفت په مدینه کې به دې خبرې خورول چې لغې د لاسبه سکیلو مسلمانان په غم کې چول نو دې خبر مخوره وي چې هغه مسلمانان په غم کې چې بیا ظلمات بعضها فوق بعض تیری په تیرو له پاسه دي نو یو خدای خبر مسلمان په غم کې چې دویم دا خبر دروغ دی نو تیری په تیرو له پاسه شي نو حج اکبر هغه د اختر دی ورځی ته وي او دا
منګړت او کمزوري خبر وته موږ نه وایو. دروغ ده، دروغ ده چې عرفات ورځ او د جمعې ورځ یو ځای شي د حج اکبر دی، او چا چې په دې ورځ حج وکړو کېده چې څو حج وکړو، اته حج وکړو کمزوري کوو. ښه اعلان څه دی؟ ان الله بریء من المشرکین، چې یقینا الله جدا دی د مشرکانو نه، ورسوله او رسول داغ هم جدا دی، فان تبتم فهو خیر لکم، نکه توبه وایسته تاسو نو دا خو ډیره غوره به وي ستاسو دپاره، وان تولیتم او کما خوالو تاسو فاعلموا انکم غیر معجز الله، نو پوشی چې یقینا تاسو نشی عجز کولی الله لره. کم ومنل ډیره ښه ده، وم نه منل نه الله سره مقابله نشی کولی. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم، أو زير ورك كافران تابدرنا كعذاب سرام، إلا الذين عاهدتم من المشركين، مگر آكسان تلوز كريتا صدا غيسر د مشركاننا، ثم لم ينقصوكم شيئا، بي كمين دكريستا سنا بوعدك هسشي، ولم يظاهروا عليكم أحدا، أو نيم داد كريستا سو بخلاف دجاسرا، فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، نپورا کئی دوی سر لوز دا دوی تر مدی دا دوی پوری. دا کم قسم دی؟ سلول مشتون زیاد تیو خوی شوی ها خو اللہ پاکی گولی دو شرطو نو خو چی کمائی نده کرد دویم لوز پورا کئی دویم ستاسو پا خلاپی لچا سر مل کرتیا نده کرد. ان اللہ یحب المتقین، یقینا اللہ من کید تقوى ولو سرا، فإذا سلخ الأشهر الحرم، بس کل چوزی میاشتی عزت منی. بعض مفسرین دا وی چی صدریز کی مراد میاشتی عزت منی اگر سلور میاشتی دی اشهر الحرم، او اکثر مفسرین وی چی دینا مراد هم دق سلور میاشتی دی دا کمو دا وقت چی خوی شوی دی لکسات مخ کی چې موږ وی چې فسیحو فی الارض اربعة اشهر، او صحیح خبر هم ده الله وی چې دغه نیټه چې کله ته ورک او دا ختمه شوه. فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم، نو وجنی مشرکان کم ځای چې ومومی هغوی، وخذوهم واحصروهم، او ونیسی هغو او بند کی هغوی، وقعدوا لهم كل مرصد، او كين يغوي تاب هرمور چكي، فإن تابوا وقاموا الصلاة، نكتو بيوستا او بابندي كولا دمانزا، وآتوا الزكاة وركوي زكاة، فخلوا سبيلهم نبريد إلى داوين. بیا خو مسلمانان نصابی ایمان راولو موز کئی او سکئی زکاة ورکئی، فخلو سبیلهم. ان اللہ غفور رحیم، یقیننا اللہ بخن کے رحم کون کے دے، و ان احد من المشرکین استجارک، او کچری او تند مشرکانو نا امن واریستانا، که یو مشرک دا دی مدید تیری دون بعد دا مسلمانانو نا امن واری، امن دا دید پار واری چیز سو اورما قرآن اورما او پا دی دین باندی زان پوکم، اللوی موقول ورک مقدلة وركا، وإن أحد من المشركين استجارك
فأجره حتى يسمع كلام الله. نو امن ورکا غت تردی چی ووری خبری دل، ثم ابلغو مأمنا بیا ورسو آغا زیدا من داغتا. دو خبری حتى يسمع كلام الله، نو قرآن دا حقيقة الله، دا مخلوق ندي قولي قرآن مخلوق ندي زكا شي دا الله خبري، دا الله خبري، دا الله صفات شنو، دا الله صفات خو مخلوق ندي كان زكا شي الله مخلوق ندي، الله خالقت نو الله خبري كي سنگ چی اوغواڑی پس طریقه چی اوغواڑی کولیشی کیفیتی اغت معلوم دی، نور خبر دا اغا حقیقی دی. و دی که لگمره فرقو والا قسم قسم تاویلات کی چی دا قرآن ایک دم اللہ دا جبریل نفس تا وروا چو، او دا قرآن دا رسول سم نفس تا وروا چو، او دا معنی دا اغا کلام، او دا دیسی و دا دیسی دا خوز عبلات یو غرولی و بالغرولی چکلہ انسان عقل مقدم کی بس باندی پا نقل بانی، یعنی پا قرآن بانی و پا حدیث بانی پا دلائل بانی دے گڑ وڑش دقا خلق سوئی اگوی دا پا دینا مانی وی کمانگوی چی دار اللہ خبری دے حقیقی نو بیاقو اللہ دیس شلو کسنگ چی مخلوق تی دیس کسی استعمال کو عقل استعمال کو، حالانکہ دا معنی ولا بدلول را بدلول و تج دے چی دا خبری کئی دے دا اللہ تشبیح ورکی دا مخلوق سر اغا سنگا اغا دیسی وس من گوی اللہ حقیقی خبری کئی خو کیفیتی اللہ تمعلوم دے من تشبیح ورکڑا ندا ورکڑی تشبیح خو دے ورکی و تو تولی نوی چی اللہ حقیقی خبری کئی کزوی منو بیابد انسانان و پشانش مطلب دا چی دے دا معنی کزوی من چی اللہ خبری کئی نو سنگ خبری کئی انسانان و پشان نو زکی دا اللہ دا قرآن معنی بدلی کری اور دا زن نبکی خبری زیادہ کری حتی اسمع کلام اللہ اللہ خبری کری دا موسیٰ علیہ السلام سر وکلم اللہ موسیٰ تکلیما ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمه ربو راغ موسیٰ علیہ السلام مقرر وقت پارا اللہ وکلمه ربو موسیٰ خبری وکر هذه زالمان ولا تأويلات اللي بيلتيان ولا القرآن كده رزق أنا. شيء الأول اللي تربنا وازو شو موسى عليه السلام. سورة القصص كبرش. إنه إيداء أواز. دلالة تربنا نو شيء. داخل دي وني اللي تربنا شيء وخل وني تربنا شيء شا كلو. دي وني كلو. أي يا موسى إنني أنا الله ونوي ونوي جزاء الله ما نا خا توت ده حديث بيش كوا حديث كرا دي جزاء الله ده شبه دريم ويسكي ده دنيا اسمان ترى كوزي وي وي كسوك بخانه غواري چه وي بخاما كسوك توبو باسي توبو لقبول كما ویدادی مراد دغا حقیقت نده خواه مراد دیسده دا اللہ ملائک را کزیگی دا دنیا اسمان تا اللہ نرا کزیگی ہوئی نیو خود دغا صفتی تی ختم بے پا دی کرا ٹنک سید ازا جدلن مناظری دا پارا بتا سر اومنو چی رسوک را کزیگی ملائک را کزیگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خبر وریازو باللہ نو پوشوی صحابہ کرام نو پوشوی اغا سلور سوکالا دغا خیر القرون یا دری سوکالا او دا صحابه کرام و تابعین او امامان بشمول دا امام ابو حنیفا رحمه اللہ اغوی پا دی خبر نو پوشوی شاباش نن دے پا دی خبر بانی پوشو چیل دین مراد دا چا نازیری دی دا ملائکو زوی سیشو دا خبر بیاوی ملائک کئی چی سوک بخانق واری چی منگی او بخو دا خبر ملائک کی جی سوک توبہ و باسی نو چیزو اللہ توبہ قبول کم نو دے بٹو کے روالی پا اوکے بے روالی چی مڈا تاو سر خبری نکی گوا بیانو بے دم
شړی یو سوې تاسو بل طرف ته ووري ما خبره دا کول چې الله نه راکوزیږي ملائک راکوزیږي تلته دا خبره ملائک کې کړلې کې نو چې بدی کې زراټینګ کو د سر په بل لار نشته دا ځکه شیخ الاسلام تیمی رحم الله دا قانون ذکر کړی دا غوی په دلایلو کې رانیسي په کوم دلیل کې به رانیسي هم دغه په دلیل کې به رانیسي په دې باندې واپس لدی خو دې پینو پوهیږي خمه خلی دبی دتي خمه خللی نه دې اوس دا خبر وکړي وایي نه دا ملائک راکوزیږي اوس په دې کې راټینګ کړي همدغه کې راټینګ کړي وایي صحیح شو ډېره زبردست خبره دې وکړه ملائک دا وایي چې څوک ګناهونه بخانه غواړي چې زموږ ولو بخو ملائک ګناهونه بخي ملائک توبې قبلې دې بیا راټینګ شو دغه ځکه نو حتى يسمع كلام الله ده حقيقي خبري لي الله كري لي الله كي ده قيامت بورز بي كي او من كي بي ده هر چه سر كي حدیث كي در ازي بتاسو كي ده هر سڑي سر ده هر سڑي سر قيامت بورز بي الله خبري كي دارك ليس بينه وبين ربه ترجمان یا ترجمان پا منس کی با ترجمان نی داریک بطر اللہ سر خبری که دا حقیقی خبری سن چی دا غیر شان سر خواهی دوی مسئلہ زمان دین سمر امن و امان ولی اگر که باز جاہلان کوشش کئی چی زمان دا دین و شرمائی او بیا دی مد مقابل کی چی کم خلکو دا اسلام سر نلگی اگر بیا دا غیر غیر جاہلان دی نو چی دوی سو غلط کارو کی جا غوی دا وروت پی پس باندی پا مسلمانان و پا اسلام بانی اللہ سوئی ثم ابلغوه مأمنا بیا ورس و دغ مشرک زید امن داغتا انا غلی استاد خوالو ویزا ساورم کلام اللہ قرآن ورم زان پوکو اللہ ویچ قرآن ووردو زان پوکو ایمان روڑو رانوڑو دغ جدا مسئلہ دا لیتا دا خبر نکی گوره صرف قرآن ووردو اویوی نروڑو ایمان زان منگ بوئی چی سی ہوئی و ایمان نرولم اللہوی واپسی دا داغ کیلی والا قیت خب پا امن و امان کی ورس ہو گرے دین خیست دینیم چی تا بلی دلے چی او سلیل خوال ٹیم ورکا اللہوی راگی تا پسی و ایمان ٹیم راکی زستا سلی جماعت تر ازما قرآن ورما در سنہ ورما زم پوکو مسید راش تا سر پنیزو رزی ٹیم تی راغی دغه مشرک او دغه دشمن د مسلمانانو پنځه ورځې تیرې شوه هر وره نه منم اسلام نه منې نه نه منم راځه راځه تا ورس استاذي ته دغه سړی تا ته مخامخ وی اسلام نه منم دی به واپس د خپل ته رسې که نه به رسی رسی به ولې به رسی ذلك بأنهم قوم لا يعلمون دا پا دی وجہ چی دوی دیسی قوم دے چی نبوئی گی اللہ وی سبالا پیدا مشہور کی جو مسلمانان دو کباز دی پوئی گی نا خلق نا سبالا پیدا سمانی دا ستا پولا گوی دا خیانت دا غدر دا دوکے نا دا مشرک چی دی دا کم زینا راوستے دے آغازی تے واپس روغ بوزا اسلام دین دا وفا دے دا لوزونو دا خیال ساتلو دے سیدہ سلا دشمن دے زمانگا دشمن دے دا اللہ دشمن دے دا پیغمبر و دای خدا مطلب نہیں چی کمزی کی ملوی خرب تیو باسا پا دین بانیزان پوکول واری او دا جذباتی دین ننے جذباتی دا نقصان ورکی اکثر پا دی زوانانو کی کم دینی جذباتی اس کے دا مسئلہ دی بغیر دا قرآن نہ بیان کر لیکن قرآن بن کا او جیسی ہوا ہے بیان کیسی ہوا ہے ویکا چھتا مشرک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی تبا قرآن ہو رہے وقت تا ہوئی چیزی ہے نمانم بیا بیم روح رمت واپس ورس گروت کور مرتد تا ہوئی چی روح بے واپس ورس دا دا مسئلہ محبتی کا نزک ہوئی چی روح بے ورس دے ہوئی زمک بمخ کی چی زنمنم قرآن زمانگو تا دا وینا خود کی گا دا وی روغ بے واپس ورسی دا وست دین نغریبانان ندی خبر جاہلان دی
نزان خبر کی دین نه او دغه جذباتی دین د چغو چغارو دین د مظاهرو دین د روډونو ته دراوتو دین د قسم قسی پری دی دیناغه دینو ګوري اغه دینو ګوري کوم چې قران او حدیث کې د نه پروت د سلف و منهج د صحابه کرام و منهج د تابعین و منهج د امامان و منهج دغه سم منهج او آیا هغه د شي جذباتیانو د دغه کارونو د شي اسغوی نه لیکړي نور مسلې دي کړه رواني تصور نو ځان پوکي د غیله بد بیا اسې اقدام چته وکا ولې کستا د لاس چرت معمولی غلط کارو شو نو د اسلام دشمنان د موقع د نزه کوي د مخ کې ورزو کې چې ته په کراچۍ کې یو مفتی دی او خرد مفتی دی هر مکتب فکر سره چې تعلق ساتي هو هغه خپل دغه خو مفتی دی او چې ته د قران درس کې پای کې سب خبره بکړی د رضوانانو د دوی د عادت او نن سبا چې رضوانان کم عادت کې کم ناروا کارونه نو باقی کې به دومره تفصیل سره ورغلی دی او خندای ته جوړ کړی دی او د قران په مخ کې او زنانه یې دی کړی دی او دغه یې دی کړی او سیده ما دا سوچ کوم چې دی مولانا سیب او د مفتی سیب دا خبره حقیقت دی څه دی حقیقت دی خو طریقه غلطه ده بیانولو دی سری په دی کې خطا شوی نو دا خبره څه دی حقیقت هغه ویډیو خو بس لګېدو د دغه بیدینو په لاس باندې بیا خو بګه غوی دی ته نه ګوري چې دا کم مکتب فکر سره تعلق ساتي او خو دې سره په تا باندې لیبل د اسلام لګېدلی دی کنه بس دغه پوره ده واورئ مدرسو کې څه خویه کېږي واورئ جوماتونو کې څه خویه کېږي واورئ مفتیان څه وایي واورئ علما څه وایي او دا درس جوړ دی وروره دا ویډیو شیر کی لکه وی وی خطا شو غلطی ته وشو ها بیا نه په دې نه مبکی حالانکه دا خبرې چې هغه کمې کړي دا حقیقت دی دې سره زم اتفاق کوم چې نن سبا د ټي ویانو د شنو موبایلو تبعی کړي د ځوانانو خو هغه لږ ډیر پکې جوړ ورغه او بعض خبرې دي چې د ضرورت نه نو چې د چا ظالم به ویډیو کړي ځکه دم ګوره ناروا کړ او حرام دي چې یو عالم ته پته نه وته چې ویډیو کې دا ګوره دوکه ده چرته چې دی عالم نه ویډیو کې نه اول ګوره هغه ته پوښو کا زه به ګوره ویډیو کوم دا شر خبرې ټیپ کول دا شان د ټلیفون نه چېو کې دا خبرې چې ټیپ کې دم دوکه ده او حرام دي تما د ټلیفون کې ما ته پته نه شي ته زما خبرې ټیپ کې دا دوکه ده حرام دي دا ها ما ته ټلیفون کا وای ګوره زستا خبرې ټیپ کوم او سیده که زما په زبر عزیمه زم سیده مخکې خبرې کوا رازی نه مبن کټی دی پوری خو مسلمان ته ټلیفون کول غریب خبر نه دی او خبرې ته ټیپ کې دا خو ته دوکه ورکه مسلمان ته الله وی ورسه و مشرک چرته خپل زیتا د مشرک اغلوز او عهد چې تاسو سره شوی دی تاسو سره کړي اب پوره کین مسلمان سره وسنګ دوکه کې به دا پټی ویډیو غره دا غره غریب نه چته چا درس کیتی دغه ویډیو کړی دو هغه به نشر کړی دی هغه دومره نشر شي دی د نصیحتونو ویډیو دومره نه چری د نصیحتونو ویډیو دومره نه چری خو هغه ویډیو چې دغه د لاس کوشش کوي د اسلام د بدنامولو د علماو د بدنامولو هغه چلی یو چلی خبره به ټول دی پر راغسته چې کې دي چې ستا معمولی حرکت د بيدینو په لاس ورشي او بیا بغوي دغه د لاس سبب بدنامي اسلام اوس په کار خدا او جدي شي ویلو چې دا د مفتي صاحب خپل موقف ته ها خدا دا خپل کار شو کنه نه مفتي صاحب نه دی سو کې دی اسلامي دی مسلمانان دی او علما دی مدرسې دی جامعي دی جمعتونه دی دا ټول بګی دندره نو ځکه دا نصيحت او تاسو ته هر خبره کې احتیاط کوي كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله سنگ بای مشرکان لا لوز بنیز دا اللہ بنیز دا رسول دا غا
حکمت الله بیانې په کوم بنیاد باندې الله وی مونږه امان ورکو په کوم بنیاد باندې لوزونه ورکو نه ایمان راوړې نه پیغمبر منی نه قرآن منی نه په تکلیف رسولو کې څه نرمي کړې ده نه څه طریقه پرې ښودې ده هر طریقه دوی استعمال کړې ده د اسلام او د مسلمانانو په خلاف إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام مگر هغه کسان چې لوز ورسره کړی دی تاسو پخوا د مسجد حرام کې صرف هغه کسان چې هغوی د بنو بکر ابن کنانه خاندان سره تعلق ساتي بنو بکر ابن کنانه درس په اخر کې وزه ته پوښتنه کوم چې دلته ماشاءالله ټول ګوري زموږ د مخته کې ریش بدی لیکلی بنو بکر بنو کنانه بس خبرې چې لیکلی نه غزین کې نه کینی د دې سره خبر پرو ما ته را یاد شو پرونی خبره دلته موږ پرونه غته پوښتنه کو د چا کوم درې کسانو مسلمانانو کې چې هغه په بدر د جنگ په اوله کې وتی د مشرکانو خلاف د ملګرو نه ته پوښتنه چا یو سوی چا بل سوی چا بل سوی ما به جواب ورکړ به وروسته یو ملګري ما ته میسیج وکړو چې تا چې جواب ورکړ تا تویل ابو عبیده زما ذهن کې دایمه عبیده ویلي دریم کس یو خو علي بن ابي طالب رضی الله عنه دویم څوک دی حمزه رن دریم عبیده رضی الله عنه ویله تا ابو عبیده ویلي نو د هغه خبرې د ازالې لپاره که د غرور ما غزي به نه دی اوریدلې که د غرور خطا شوی نو ابو خطا شوی که ما ابو عبیده ویلی نو دا زما غلطی ده عبیده ما وی خلینه می ابو عبیده وته عبیده بن الحارث ته ابو عبیده ما ویلو نو عبیده بن الحارث عبیده په ځای ابو عبیده ما ویلو او په بازو وختونو کې سبقت لسانی کې سلور گھنٹے مسلسل خبر کول سلور گھنٹے او دروجی په خلا او انسان ستړیش په دې سلور گھنٹو کې سبقت لسانی دغه معمولی خبره چې ته یو ټکی وي هغه د خولې نه بل ټکی وځي او دا خبره مخې ته رااله ملګری ما ته میسیج وکړي ته ام جو بهر نه درس کته وته درس کبه ویل کما ما عبیده ویل ته ابو عبیده ویل الغرز غ عبیده عبیده ایو صحابی ده ابو عبیده دوانه جدا جدا دی عبیده ابو عبیده عبیده په زما ابو عبیده ویل ته خو دلته خبر راځي شو دی لیکلو سره نو مې چې سبال چا په ځل کې سنی او باز خو زمونږ سره مفتیان صاحبانو مې د شنو چې په مامه نه سپاتوا صادر شي مفتیان په موږ سره ډیر دی دارالافتاء هغه په کولاو د په ډیرو کې په کمرو کې دنده چې کوم ځای کې دي زه غواړم او مفتیان خو دومره ډیر دي په تیلې نه سره چې تلاندې دي صبر ودي مفتی دې بروتي دې ضرورت وته نشتی مفتی جوړېدو په غټه خبر نه په کار خدا اخري لنډي صورتونه یاد کړه او یو دو بینونه ووره بس او بیا دغه پیدا کړه څه شی شمار دا ټوکې چې بسره چې زموږ یو عالم دی الله یې دغه حفاظت وکړي پېښور کې دی شیخ ابوبکر صافی هغه دا خبره کوله وي د علماو سره ناست یو مشوره کې البته پاکستان کې څه مشوره اوسه دغه د علماء را جمع شوی نو ابوګي خبره کول لاغه ډیر خوږی خبرې کوي ډیر ښکلی لهجې د ناغوي چې جاخه د دې دغه اندازه او جاخه موږ ته ټولو دې ټکو جوړه کړی دا دې ډیر دوی جاخه جوړه کړی مې چې دې څه مطلب دې اشه څه مې دې څنګه جاخه جوړه کړی نو مې کې دیو کې چې دې باندې پابندي لګور وړي نو چې دا په سر کې کڼور سني بالغ خو وته دې چې دا په سر کې نو نور سنې نو ثبوت یې دی بالغ خو بوت لازم یې دی دا خو هغه عقل ټول هغه
كمزوري حقتي نور حقوق لا سبب كده اخو كمزور ده سبب تيجي بالغ بو تيجي بيدينا بعد ده فتوى تقول ابي نو ده باز ده شيء دي سبب تيشي كده ده دي توكي ده لا سري شماغ ده لا سري ده پټکی ده لا سا يا ده بل سدي سي ده اوته ميلوشي ده غير ده لا سدي مي فتوى دي رزر لگي نو ده غير پر ما ده دي خبر وضاحت کو او کمز کی دیسی زمانہ سبقت لسانی کی مالا بھی تنبیہ را کوئی غور دائج تنبیہ پاگا ٹیمی کپا پاگا ٹیم نہیں نا خیر دور سے دغا مل گرے دا چھ مات دا خبر اکڑن دے پا ایٹالیا کی دے او زمان دے در سوری روز آنا ناغا اور ایدو دا خبر پا کردے بے ماتا ما سوتن تراؤن بعدی ماتا ہوئی موت بے میں مزید کہ ما زین کی عبید و ابو عبید ناغی دی ملگری تصدیقو کو چاو ابو عبید دو ناغتے آغا عبید دی ابو تی کٹکی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق را کی دی دین دی ازدکڑی کم زکی منگلی گیا خواہ مگر آغا کسان جی تاز حسر اللہ وزکر دی مسجد حرام پا خواہ کی او آغا دی بنو بکر بنو کنانا چا غوی سر دی رسول سم دی صلح حدیبی پا موقع باندی دی حرام پا خواہ کی معایدہ کردی و اللہ وی دا غوی دا معایدہ با پورا کوئی فما استقامو لکم فاستقیمو لهم نو ترسو بوری چکلکی آغوی تاسو سرا پا لوز باندی نو کلکو سیگئی تاسو دا غوی سرا ان اللہ یحب المتقین یقیننا اللہ من کید متقیان سرا كيف وإن يظهروا عليكم سنقبيد دويل وزلر اعتبار أو كزور ورشدوي بتاسو باندي ما تصدق إن الله حكمت بياني جي سنقبيد دويل سر لوزونا كي خودش أو عهدونا أو دويل دا أهل الله وكسد زور ورشو بتاسو باندي كنا لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة نو لحاظ نساتی بتاسو کی دخپل ولی او ندلوز نبکی خپل ولی تگوری او ندلوز تگوری دوم رغت دشمنی دوی تاسو سرکی یردونکم بی افوائی خوشالی دوی تاسو بخپل اخلو و تأبا قلوبهم او انکار کیز رناد دوی ناشنا حقیقت عرشو عدر رب بیان کرے اللہ بخبر کی شک شتی نیشتی اللہ جی شک بکی نیشتی بیا وہ رہی اللہ وی دے اسلام دا دشمنان او دا کافران سرب تاسو پا خلو خوشحالی گو رزونے دا غنق واری واکثرهم فاسقون او دیر دا دوینانا فرمان دی اشترو بی آیات اللہ ثمنا قلیلا اغسطی دی دوی پا بدل دایتونو دا اللہ کی لگی پیسی فصدو عن سبیلی نمنکی خلق دا اللہ دلارینا انہم ساء ما کانو یعملون یقینا دوی بد اغ عمل چی دوی کی لا يرقبون في مؤمن الا ولا ذمة لهذا نكيد ببارد مؤمن كدخب الولي او ندلوز اولئك هم المعتدون او ذاك سانهم دوي دهد نتير وتنكدي ديزي وصو خبري ذكرش شديد الاسى سنگ بر دوی سر اللہ وزیون ہوشی لہا صدور خبر دا ایسو خبر ماتا سنگ بین اولیش ہاں ندخ پل ولی خیال کئی ندلوز دیوش اخلم خوش علی جرون کی دشمنی دا دوا پا کلام دا اللہ خلق منا کئی دری دا غینا مخی دا بکی و خبر اپری خواد پایتون دا اللہ پیسی اخلی سوشو سلور پینزم
وأولئك هم المعتدون أو دهدنا تروتنك فإن تابوا وأقاموا الصلاة بس كتوبوا باسدوا يوبا بندكي دمانزا وآتوا الزكاة واركي زكاة فإخوانكم في الدين نورنا ديستاسو بدينكي ونفصل الآيات لقوم يعلمون أو تفصيل سرب بيانو من غايتنا دبار دقوم تبويجي وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم أو كما تكر الدوي قسمون أقبل ورسل دلوز دوينا وطعنوا في دينكم أو عيبون لقوا الاستاسوا بدين فقاتلوا أئمة الكفر نجنق كيد كفر دمشران سرا أئمة الكفر ويم السمت لو ديجي أئمة الكفر مشران يدكو يعني غد فساد يا ابو مشرك أئمة الكفر اللو جي توصل لو زمات نكو أو استاذ بالدين كي طعن كي أو عيبونا بكي لكي بوصل جنكو كي إنهم لا أيمان لهم يقينا دوينشته قسمنا عند دوي لعلهم يا ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم أيجنك ويتاسو دديسي قوم سرا تمات كريد إخبال قسمنا وهموا بإخراج الرسول أو إرادة كريوا بويستو دا بيغمبر الله رتزي دا مؤمنان دا چاب خلاف دا مشركان ترغيب او تيزي جدا دا كارونا بكي نبيا بتاسو دي سر جنگ نكويس وهم بدأوكم أول مرة أو دوي شورو كردا بتاسو باندي أول زل أتخشونهم أي يريغي تاسو دوينا فالله أحق أن تخشوا بس الله دير لايق ديت ويري قيتا سودا غنا إن كنتم مؤمنين كييتا سوء ما لرنكين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم جنگو كيد دوي سرا عذاب ورك دوي تالا استاسو بلا سنو ويخزي موب شرم دوي وينصركم عليهم او مرستبوك استاسو سرا بمقابل دوي كي ويشفي صدور قوم مؤمنين او يخبكي سنيد قوم مؤمنانو ويذهب غيظ قلوبهم أو ببزي غساد زلنو ددوي ويتوب الله على من يشاء أو مهربانك يلا بچانچ وغواري والله عليم حكيم أو اللا بها حكمة والده دلتي السؤال زلكي دي الله تاسو سره جنگوک تاسو په لاس ولا سزا ورکوم د دشمنانو په وجلو باندې تاسو زړونه یخش او د نشان غوسه به ختمش طبیعت ته د انسان چې کله سره د خپل دشمن نه بدلو اخلي نو زړی سي شي یخش سینې یخش یو بوجي د زړه بوجي سپک شي دلته الله دغه دی خو سوال دلته دی الله د کافران وجلش کنی شی وجلش پا یو سکن کی کفر و کافران و شرک و مشرک هر سب تباکی ولی نکی جواب موتا بلواغانی خورو منگ بلواغانو تناش موتا با خزی ساتو بچی بساتو بس خفل مزدوریان بکو خفل دنیا بکو اللہ دی کافران تباکی اللہ دی چوکی این در طول کرده اللہ دی
موتا بسكو بوس بوس دين بقي زمان كده الله يكول شيء دي كذا شك نشتي خدا بم مسلمان وبني سنة امتحان ده دي امتحان وهي أم حسبتم أن تتركوا أي جمان كوي تاسو تبري بخودي شي تاسو بغير دي امتحان كورا ما خبر امتحان وكلا يمقى خبر الآن الله يسوس ما طلب دي جلك امتحانو لما نرازي بتاسو باندي لازم درسي تاسو تا. لازم امتحانو ني امتحانو تربنا تاسو تنگي گئي ده كم وقت بوري ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم او تروسا ندي خكار كري الله كسان چي جهاد كري دي سنان سنا الله برا خكار كي سوك مجاهدين جي كم جي خذي بل صفت سنة يوخو جهاد كري دي ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او نيديني ولا سوى دالانا وند رسول داغنا وند مؤمنان وند دوست الله اكبر سوى دالانا پیغمبرنا مؤمناننا دبل دوست نشتي الله دوستي ها بل سوكتي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوستي نوري سوك دوستان دي مؤمنان دوستان دي الله دا صفت من کی پیدا کی والله خبير بما تعملون او الله خبردار دے پاغ عملونو چی تاسوی کوئی مشرکانو با پا دی خبر با دیر زیاد فخر کو چی منگ دا مسجد حرام خزمت کو منگ دا غی نگرانی کو او منگ دا غی عبادون کیو دا غی ساتون کیو اللہ سبحانه وتعالی دا خبرم رعید اکرا ما کانن المشرکی ندی پکار مشرکانو لرا یعنی مطلب ندی پکار یعنی نقبلیگی ما کان المشرکی نقبلیگی سا ان یعمرو مساجد اللہ چی جوڑ کی جمعتنا دا اللہ نقبلیگی مشرک تین مشرک نا جمعت جلول قبلیگی سا نقبلیگی دیزی کیا مسئلہ دا خو موږ بیان کړی وه تیر شوي درسونه تفصیلي چې د شرک سره یو عمل هم نه قبلیږي دا خو دلته واضح شو دویم جوماتونه د الله جوماتونه د چا د الله نو که چېرته جومات جوړ کې نو بیا د جومات ته چا دی د الله دی نو دا خلک بیا مه پیتي کوه چې وخت په وخت کې خلکو ته رایه دی او پکې ناست یو سیکنډ بعد او منډ بعد ورښکاره کېږي ها یو خو سړی دې لپاره وښکاره کېږي چې جومات وینم څه کمې څه دغه به کېږي چې خدمت وکړو څوک او صحیح او زموږ د پښتنو د عادت دی چې بیا بس پروت وي هلته بیا وخت په وخت پلانې کته پلانې بر هغه دیسې هغه دیسې نه د جومات ته جوړ کړو او د الله لپاره جوړ کړو بس الله ته پرېږده الله ته پرېږده یوه دوی مدا کدیر پار ننداری کی او راضی چی خدمتو کی دا جمعہ ډیره خدا خود دیر پار چی خلکو تے اوخے او زباتن اوکے او خلق تنگ کے او پا خلکو یو دا غورا چی چی یعنی زیم او ساسو دا پار میں داو کرو دغم اوکرو بیا دا خپل عمل چی دینو پا دیوئی رہ گی دیسن چی برباد چی انا اللہوی چی مشرکانو نا دا کار نه قبلیږي چې دوی جوړ کړي جوماتونه د الله حال دا دی شاهدین علی انفسهم بالکفر په داسې حال کې چې ګواهی کوونکي دي په ځانونو خپلو په کفر سره اولئك حبطت اعمالهم دا کسان برباد دی عملنا دا دوی وفی النار هم خالدون او پاور کی بدوی امیشی انما یعمر مساجد اللہ
يقينا جوړي جماعتنا دلا من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة أغسوك تيماني راولي بالله باني وبورز داخرت باني وبابن دي قيد منزا وآت الزكاة وركيزا فلم يخش إلا الله ونيري قديتان سوى دلانا فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين نونيز دي دا جدا كسان بشي دا هداية والونا داخلك جمعتنا جوري اللاوي ردودين قبلي خبه دي فايده دي ساتي جمعت جوري بدو قسمي لكن سنگ جمعت دا مسألة بسورة بقرة كبين كده وچه جمعت ورانوال دو قسمي ورانول يودي سورانول چه بادي ولا ورانك يودي سورانول چه خلق منا كول باغي كي ده عباداتنا ندغشان جولولم بدو قسم دي يو ده جمعات بادول دي سيدي چه بادي ولا بادك غط عجر ده بديك غط عجر ده من بنا لله مسجد بنا الله له بيتا في الجنة الله بولا بجنة كي كور وركي بعض الوقتون كده سرزي ده ومرغد اغيام رزي ده ورکو ده جمعات ده پارا اللہ وزر بجنت کی کور در کے اغي سوم رئی ولا خس کی دغم رئی امداد دیو کو دغم رزي ده ورکو اللہ وزر بجنت کی زید رکی ده اللہ سر ده بیعو کی ده زمک واخلی بجنتونو کی گو رئی مجھے دیجو ده زمکو پورن خدیو او سانه طریقه دا غیر اغسطو اغا دا سده چه تا جمعات جوڑ کئی دش دش علاقی دی غاٹ علاقه با یو جمعات با بکی داری چه خر غریبان آن دی خمال دار بکشتی چه با قیسور اولا گی نو دا غر زمنگ دی واغ نیم غر بسرم زمنگ دی دا غ پلانیز زمنگ دی دا کس زمنگ دی دا غ پتی زمنگ دی دا خیسی بکی و دومره وزوان با کسو کنیهی پیدا کوله چه اغدا اللہ دا پاره و جماعت جوڑ کی کوششو کئی محنتو کئی دا چه سر چه زمک دیره دا نو زمک وقف کئی دا اللہ دا کور دا پاره او دا چه سر چه زمک دیر نیشتی پیسی و سرشتی نو چه چه وقف کرنو تا بی خرچو که کوئی با دیسه منه کوئی اسی انشاءاللہ که نسی انشاءاللہ چه سر زمک دیره وی واسی دی جماعت دا پارا مدرسو دا پارا دا دین دا پارا واللہ رزی و قبر کبا سبال مر پروتی تو دی جماعت تو گرد چی بکی منگ ناسیو دا دی عربی دا خبری مور دا پارا جو بکلے موری منہ دا موتا دا ناسی موتا دلتا وست ناسیو بیا با بکی دا مازیگری مونس کو بیا با ناسیو آغا ما خام پوری بیا دا ما خام منزل بخلق رازی جمعات سمده که ما خم منزه که بیا ما سوطن منزل وقتی راشی جمعات کولاوی بیا منزونا بیا تراوی اخیری لسپی چی شروع شی بیا دا جمعات نبندیگی خلق ناسی بکی تاجودو بوری بیا سهر منز بیا دا نور راختو بوری بیا لکسات لبن شی بیا مسبخین بیا درس سب خیل لدی زنانه با قبر که برناگانو سهلی و دا سعبونو دا نیکیانو ابو روز ما سر اگا جماعت اگا مالک ملاوشو ور اگل ہوئی جماعت کسی کمی خونیشتی نا میں الحمدللہ ہر سب برابر اسی کمی ما توائی میں بالکل بتوائیو انشاءاللہ و تو کی بے ما توائیو چیز مگا مور سے تیرنے کیا تو دعاگانی کوا ما اتوائی ما دعاگانی بکو پس لکی ما اتوائی ما دیسی پیکٹری دیشتا تکڑی تلا با دیکی ما توائی دعاگانی ورتا کوا او تم اینی بخپل مور نو دا چا زمکی ورکا اگا زمکی دا اللہ دا کور دا پارا بچی مرشو اللہ کدا بچی ورکی لیونی دی اگا بولتی تا تا کنزلی که و خیری بکی چی پا دا پا وقت که اگا زمک ارزان آوا اگا پلانی اسرولی ناغستا اگا اسرولی ناغستا وستا سر موقشتی کدگا نی زمکی دا سر نی پیسو مرستو که جمعان جلول دا پار نو بیا دلتا پانی بیرا اوڑی او چانده و بکم زگی کئی دی عربو با دی ملکونو کی کئی کئی نا او زم پی روجه کی
نو دغه پیسې به راټولې کړي راټولې کړي راټولې کړي هلته به جوماتونه جوړ غره په سوکې کې به جمعه جوړې وي دی عربي جوړ کړی خو عربیان وي ښه نه دي ګورې دا نشنا خبره د غره په سوکې کې جمعه جوړ کړی دی خو عربیان ښه خلک هغه وي نه دا ډېره نشنا خبره د غره په سوکې کې جمعه جوړ کړی دی خو مذهب زمونږ او د هغوی اصل هغه جدا دی پی سی او چاندې چې راټولې به دا پی سی ډېرې خوږې دي خو مذهبي ښه نه دی نور پی سي او کې خون سره هغه ډېر دی نور وي دا وابیان دي او بې ادبه دي بې مذهبه دي خو پیسې ضرور خون کې چې را شین نوټې ور وباسي کې ده د دې ځان له بیې خوني نو دا ناشنا خبره ده چې مونږ وایو چې عرب په دې معامله کې راشه د عرب شاته که کنه څنګه به یې شاته کوو چې دا زموري ټوله مونږ په خپله وایو چې بهیې زمونږ کلی دی په هغه ورځ دې مونږ د شرم نه مړه شو چې مونږ په خپل کلي کې د خپل جومات خیال نشو ساتلی څه ضرورت دی چې زه بارته ځم او چاندې راوړم داسې ده که نه ده چې تاسو نه تپوس کوم داسې کلی ماته څوک خوی شي چې هغه ټول کلی دی دومره غریب وي چې د خپل جومات خیال نشي ساتلی داسې کلی تاسو چاته معلوم دی که چاته معلوم خپل علاقه کې هغه ماته وایي چې او زمونږ ځای کې یو کلی دی هغې کې دومره غریبانان اوسېږي چې هغوی خپل جومات نشي ساتلی یو هم نشته ګوره یو هم څوک نشي غوی نو بیا څه ضرورت دی چې یو ته او بل ته وینا کوي ګوره علما څه وایي دا یې ډېره ښکلې خبره مخې ته راغله یو سړی دی په اولني سب کې ولاړ دی او بل مرګری ولیدو چې هغه دویم سب کې ولاړ دی نو دا اولني سب والا مرګری به دا دویم مخکې کوي دی خپل ځای ته مخکې کوي به نه به مخکې کوي ولې به نه مخکې کوي یعنی حرس د څه حرس د نیکیانو حرس د نیکیانو اوس زما د کور په خوا کې زما په کلي کې زمکه خرسیږي په بدل کې په جنت کې ملاویږي زه راغلی یم عربو ته یمه دا ځمکه واخلی اے عربیا زما په ملک کې د پښتنو په علاقه کې ته ځان له واخله ځمکه د جنت خو زه یې نالم ما ته یې ضرورت نشته مونږ یې نالو څه ناشنا خبره او دا عربی څومره خوش قسمته دی چې الله په هغه علاقو کې دله یو موقع ورکړه چې دې ځان له بهیې وکړي او الله سره بهیې وکړي ورته یې جنت کې یو کور واغستو او مونږ ورته خوشحاله ګورو ګوره به دا یو عربي بیکار شروع کړی دا خو د خفګان خبره په دې ده خوشحالي خو دی چې الله کور روان دی د سوچ خبره دا ده د سوچ ده او د جړا ده چې په دې علاقه کې داسې څوک نه و چې دا بهیې هغه د الله سره کړی وی په هغه ټیم کې مونږ نه خفه کېدو چې دا غریبانان وایي من به نه خفه کېدو که دوی سره ځمکې نه وی والله لازم داسې داسې مالداره به کېدي چې پیسه وایسته ځمکې وایسته زما دې خبرې سره تاسو اتفاق کوئ نو کوشش وکوئ محنت وکوئ او دا لازم نه ده چې اوس سړی چې تا ووایي چې دوه کاره وکړي یا جومات له ځمکه یا جومات جوړ کړه دا خو ډېر غټ کارونه درېیمه طریقه نه ځمکه ورکولی شي نه هغه جوړولو پیسې ورکولی شي ټولې سیسه پکې ورک سیسه ورک چې د جومات قالین په ما د جومات کړکۍ دروازې جوړول په ما د جومات د بجلۍ مسله په ما د جومات د اوبو مسله په ما سپیکرې دا په ما شو داسې یو کار یو زموري ته واخله نو داسې ته هم شریک شوې په دې کې دې ته د جومات ابادول وایي یو ابادول دا دي دویم د جومات ابادول جومات ابادول په عبادتونو سره لکه اوس یو علاقه ده نن سبا دا رواج راوتلی ده ښایسته ښایسته جوماتونه جوړول او په هغې کې دننه د ډیزاینونه کول حالانکه دا ښه کار نه دی او رسول الله سلم دا د قیامت علاماتو کې ذکر کړی ده په څه کې د قیامت په علاماتو کې وجه د هغې دا ده چې دا ښه نه ده چې کله دې کې مونځ کوونکی ودرېږي د ده ټول سوچ د جومات د ډیزاینونو ته ځي او دا به تاسو تجربه کړئ دا نوي جوماتونه چې دي کې چې کله سړی ودرېږي نو ټول سوچ یې څه تهوي
د جمعات دی ډیزاینونو ته یو د پنکو ته یو دغه ته دی کې مصروف او چې څومره د جمعات ساده دومره پکې یو ایماني غونډه کې موسم می خوند کوي د ساده ده کې چې مونځ کوي نو ما خبره ده کوله چې اوس یو سړی سم ښکلی جمعات جوړ کړو نن سبا ډېر زیات شوي د جمعتونه دا ښایسته جمعتونه دومره خرچه به کړي چې ته به حیران شي د عربو ملکونو کې خصوصا د مانځه په ټیم کې پکې نیم سپ ولاړ دي اوس هغه آبادي خوش وه خو دا آبادي په کار ده کوم آبادي عبادت نو د جومات آبادول یو دویم قسم هغه دا شو جومات آبادول په عباداتو سره جومات خوشتي خو اوس دې کې عبادتونه په کار دي دې کې ذکر دې کې مونځ دې کې دعاګانې دې کې تلاوتونه درسونه دا کول په کار دي الله دې موږ له دې دواړو طریقو توفیق راکړي کوم ځای کې ومن اجعلتم سقاية الحاج اي قرزويت سوب وركول اجيان تا وعمارة المسجد الحرام او اباد ولد مسجد حرام كمن امن بالله واليوم الاخر فشان داغ چاچی ایمانی را وڑی پا اللہ بانی او بورز داخرت بانی و جاہد فی سبین اللہ او جہادی کڑی دے پلارد اللہ کی گی او بدا اجیانو خزمت کو سبحان اللہ دا خزمت دی عربو سر پخان دے گورے لگا اسلامو دا غمت خبر نبیلو چی مشرک و موحد خود عربو خبرکو چې دا خدمت عربو سره د بخاره د خپل خدمت په کوم غوډه جیانو په وخت کې بس به کې دي سیو په تاریخ هغه دا طریقه وا او وسم الحمدلله الله سبحانه وتعالى دې ملک لا او دې مشران له الله مزید توفیق ورکړي چې دغه حرمین او خدمت وکړي او الله سبحانه وتعالى دې دا خدمت قبول کړي تو غټ شرف دې د الله د کور خدمت کول غټ شرف کشرت الله تعالی مو قدر کړنو زاینه کې د الله د کور د خدمت مو قدرته زاینه کې لا یستوون عند الله ندی برابر دوی د الله پنیز والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدايتنا كي ظالمان تا الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله هاكسان چیمان راوله دو هجرت کړه دو جهاد کړه دے في سبيل الله بل ارد الله کی باموالهم وانفسهم بخبل مالون وبخبل زان نسرا اعظم درجة عند الله دير لوي دي بدرجة كي بنزد الله وأولئك هم الفائزون او داك سانهم دي كامياب دي يبشرهم ربهم برحمة من زیر بورکی دوی طرف د دوی پر احمد سرا د خپل طرفنا ورضوان او پر زمندی سرا وجنات او بجنت نو سرا لهم فیها نعیم مقیم چې دوی د پاره به په هغې کې نعمتونه یي همیشه خالدین فیها ابدا همیشه به باغی که همیشه ان الله عنده اجر عظیم یقینا الله دا غسر لوی اجر دی و صلی اللہ سعطا لدی روان ایتون کی مؤمنان دا مشرکان سره د دوستی نمنکی اگر که غیر اشتداری او دا مسئله د الولا والبراء دا مخی تفصیلی تیر شوی دا و بسیل ترجمه کن ای سور توبه کی دسی احکام باز زینو کی دی خو ما دی سروان ترجمه بدیو کرده که جی باز ایتون دیسی دیر انسان تی غط فایده غستیش او حکمتون بکی عبرتون بکی دا غیر پاره وای
يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء مني سيب لاران اخبل أورون اخبل دوستان إن استحبوا الكفر على الإيمان كخوخي أغوي كفر بإيمان باندي دیو سلی پلار دے دیو سلی خپل رور دے کفر غور کڑے پا ایمان بنے اللہ ویتب وسلم دوستی نکی ومن یتولہم منکم او چاچی دوستی اکڑا دوی سرستا سنا فاولائک هم الظالمون نو درکسانم دوی ظالمان دی قل تورتو آیا إن كان آباؤكم وأبناؤكم كشريب لارستاسو وزامنستاسو وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم أو رونستاسو وخزيستاسو أو قبيلستاسو وأموال اقترفتموها أو أغمالنا تشيكتلي دي تاسو أغا وتجارة تخشون كسادها أو أغ تجارة تيريغي تاسو دا كوتا كيدو داغي ومساكن ترضونها أو زينة تخوخوي تاسو أغا أحب إليكم من الله ورسوله دير محبوبي تاسو تدلانا ودرسول داغنا وجهاد في سبيله أو دا جهاد نبلارا دلاكي يعني كده هرسا پلار بچی رونا خزی قومونا قوم خاندان مال دی جمع کرده دی تجارت تی یریگی پی زمکا پتے کور کوٹا اللہوی که دستا سو خوخی دا اللہ نمزیاد دا پیغمبر نمزیاد دا جہاد نمزیاد فتربصو حتی یأتی اللہ بی امری نو انتظار کوئی تردی جراب ولی اللہ اخبال فیصلہ اخبال فیصلی نسا مراد دے عذاب دا اللہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ ہدایتنا کینا فرمان خلکتا دینا بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بینی چا اللہ سبحانہ وتعالی ستاو سر زیب و زیب مرستا کری دے زیب زیتا استفتح در کرده نلوی لقد نصركم الله في مواطن كثيرا يقينا مرست کرده لا تاسوس مرست يقينا مرست کرده لا تاسوس را بديرو زيونك الله اكبر لقد نصركم الله في مواطن كثيرة لو دير زينك من سر مرستكري ويوم حنين وبورز حنين أو بجنج حنين كي بورز حنين دا حنين جن دا هوازين ودا نور مشركان وقبيلو سر راغل ودا مسلمانان أو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عرب مشرکان سرا اولنے جنگ جنگ بدر دے آخرنے جنگ جنگ حنین دے خمک بگی او قید ولگو سخید عرب مشرکین سرا اس کے سوکوی جی تبوک غزو تبوک چاہ سرا دے نصارا سرا دے خیبر دا مسئلہ و دیسی نور دا یہود سر منگ دا عرب و شرکانو خواب رکھو اولا نی جنگ کم یو دے بدر دے اخیر نی جنگ آغا حنین دے خواب رسول اللہ علیہ وسلم چی کل مکہ فتح کرا مکہ بس شما ہجری کی فتح شیر اتما ہجری کی اتما ہجرے کی جکل فتح شوا
رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول خبر شو چه حوازين قبيلة نور خلق را جمع كي ده جنگ ده پار نور رسول صلى الله عليه وسلم دول الزره كسان ده زن سر روان كل سو دول الزره او دم رغت عدد چرت مسلمانانو ده زن سر نده بوله ده جنگ ده پار داوله نه پیرو چه دوم را کسانی بوتون مسلمانان ده سخ خوشالو بعضو بکیوی نن ورځ من د کموالی په وجه نه مغلوبه کیږو نن به زورور نن به لازم موږ زورور کیږو خو کله چې دا فوجونه میلو شو حوازن والا سجل کړو هغوی په دې لارو کې ناست شو او دا داسې خلکو چې دوی به دې نښه ویشتو کې ډېر سخته کړو نو څنګه چې د مسلمانان ورتېرېدو دي دا ټولې لارې بندې کړې پټ پټ ناست شو ایک دمې حمله وکړو مسلمانان تس نس ډېر زورور خلک ده او دومره خطرناک جنگ په اراده دوی راوتي چې د ځان سره ساروي راوستي او د ځان سره ښځې هم راوستي وي او پخوا به دا طریقه وه چې ته دا غواړې چې ته په جنگ کې جذبه شي نو د هغې سره هغې لپاره دا وکړه چې ښځه ځان سره بوزه جنگ له او ساروي بوزه د کور سړی چې دې سره څنګه جذبه کېږي به دې شي چې ته به دا سوچ کې که زه مړ شم نو دا ښځه رانه بوزي دا ساروي رانه بوزي نو چې کله دا سوچ تا ته راځي نو ته به جذبه کېږي زورور به شي طاقت به د پکې راځي چې کېدی نه شي چې زما ښځه زما نه څوک بوزي مسلمانان په دغه کې پرېوتو چې زموږ عدل ډېر دی خبره نقصاني ده دا که اصل مرسته د چا په کار ده د الله په کار ده په عدد باندې څه کیږي سیدا خو به دویمه خبره ده دوی به دا غشي راویشتو ما څه چې دا غشي نښه به ډېره مزداره ویشت هر طرف به دوی ګډوډ کړو موږ تفصیلي سیرت نشو بیانولی خو به تفصیلي خبرې نو د رسول صلی الله ګیر چاپېره تقریبا 200 مجاهدین پاتې شو او دا ټول څو کسان راغلي دولس زره په دولس زره کې سودي دوه سوه د نور ټول تس نه شو اخوا دې خوا شو رسول صلی الله علیه وسلم د خپلې سورلۍ نه راکوشو رسول صلی الله د خپلې سورلۍ نه راکوشو او د مشرکانو طرف ته روان شو او دې کې دلیل دی د رسول صلی الله علیه وسلم د بادرۍ او د شجاعت روان شوي انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب روان دا مشرکان تربته دا ضرور خلق تربته دا وی وی زګره پیغمبر یما دا دروغ ندی ز زوی دا عبد المطلب یما دا دروغ ندی اگر که مسلمانان لګړ وډ شو خو پیغمبر ز یما دا دروغ ندی او عبد المطلب زوی یما دا دروغ ندی بیا رسول صلی الله علیه وسلم عباس ته امر وکړ خپل ترته وی عباس هغه یا رسول الله حاضر یما اواز وک اواز مسلمانانو ته اواز وک چې را جمع شي پیغمبر دلته ولاړ دی هغه اواز وک دغه تیز اواز الله سبحانه وتعالى رحم وکړو په مسلمانانو باندې هغه سکینت او غیره چې ګډوډ شي او هغه الله ټول ختم کړ او دوی واپس راغلو مسلمانانو ډېر په زړورتیا سره دا جنگ بیا وکړو د هغوی ښځې د هغوی ماشومان مالونه تقریبا ټول مالونه خو یې قبضه کړو شپږ زره کسان خو صرف د هغوی قیدیان شو شپږ زره کسان صرف قیدیان دي او د دې جنگ په تاریخ کې نه دی راغلی چې دومره مال غنیمت پکې میلاو شوی دا هغه څه وجه ده دوی هر سره ویست تر دې چې رسول الله هغه کسانو ته کوم چې نوی نوی اسلام قبول کړو یو کس ته به سلو خان ورکول تاسو اندازه ولګو چې دا به څومره ساروي څومره خان څومره غنیمت نو رسول الله پکې ترجیح ورکوله خصوصا د فتح مکه په موقع باندې چې د قریشو کې کوم غرر کسان مسلمانان شي نو چا به دا خبره وچلوله په انصارو کې چې مدینه والو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم خپل خلکو له سور کوي ترجیح ورکوي او غول ډیر ورکوي
مکی والی منگر نه کالو اتک کالو در رسول سم سر تیر کرو رسول سم تچوی یا رسول اللہ باز خلق دا خبر کی رجم کدا کسانی کسانی رجم کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر شروع کرو حمد و سناغانی وی داغین بادوی انصارو مدینی والو وی ما تدیس خبر رسید لیستا سو بارکی تا سودا دا خبری کوئی نو آوری بیا تاسو گمراہ نوی اللہ در تزمہ پلاس ہدایت ترکو ستاسو عزت دمرہ نو اللہ در عزت زمہ دل اسا درکو او دیسو تر رسول سم دا خبر رہے دولے او اغوب جغل دس محترم خلقو دس مومنانو جغلی سرونے ٹٹنے والی ہوئے او یا رسول اللہ دیکھو سے شک نشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سے ہوئے کہ نہیں بس ہوئے یا رسول اللہ دا خبری تاو کری نبی تاسو خبری کولیش وینے رسول اللہ تاسو ہوئی بدا پورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو کولیش خو کوئی نا تاسو ہوئے چی سیدہ خو تا قوم راویستے ہوئی یوازی ویچا دل زین در کومنگ زین در کڑے ہو دا خو تاسو نوائے تاسو ویلے شئی چی تا قوم راویستے ہوئی یورو پید سر نو زمون خواتنہ لیلتا مال دارشو تاسو دیسی ویلے شئی چی تا قوم راویستے زمکہ دی نو کور دی نو ویستے نو منگ دل کورون در کرو منگ دبانی خپل کورون قربان کرو منگ دبانی خپل دوستان قربان کری دی دا بدر دا جنگ نوالا دا حنین پوری سمر انصار وجل شوی دی و شیدان کری شوی دی من خپل خپلوان شیدان کری من خپل بچی قربان کری دی من خپل زوانان زورور زورور سری خکولی خکولی زوانان من قربان کری دی دین دا پار من چی تاسر کم لوز کرد من باقی والا دا طول خبری دوی کولی شوی کولی شوی کنی شوی کولی ایمان او درون خوی درانا اخلاق تاسو خیل کری دا سپک سرے دیر سو ہوئی سپک سرے دیر سو ہوئی دا درون ہوتوی دا چل مالم رازی خو بس حیاء رازی دو درانا اخلاق دی پیغمبر ساسم تا دا خبر کولش اخنا نا یا رسول اللہ ستاسو احسانات تی پا مونگ مانو دا خبر سیدی چی دا پیغمبر احسان غدیر زیاد تی خود دوی دی عدب و احترام تا گورا وقت درونوالی تا اوچت خوی تا اوچت اخلاق تا اوچت ایمان تا اسی مونو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیسی دکا ندا لکہ دیسی تا سویلشی و کنشی جاڑی جاڑی سمت جڑاگانو آواز رات اللہ و رسول علم اللہ و دا اللہ رسول خبوی یا رسول اللہ مسووی بیت دیم نوی چی او دا خبر استا سیدی چی منتال زید رکڑے منتال مالون نانا بیوت رسول سمی واو رئی استا سودانی دا خوخا چی خلق اخان بوزی خلق بیزی بوزی خلق گڑی بوزی خلق سروالی خلق سپینزروالی او تا سود زن سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روان کے واپس کورون تلار شی پا جڑا شو دا جڑا غواز خدر شو یا رسول اللہ ردین زمان خوب دقا پا کارت تزیم اکسر واپس ویوز واسر زم واپس بچی تزیم پیز زمان اکسر اخبانی بسکو و باس بسکو او پس روزر و پس پینوزر و بسکو مخبتا واپس بوزوزان سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویوی کنا حجرت نوی کنا حجرت نو زمان پانسار رو کوئی پا دوی که بیو کسوی بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی که طول دنیا پا یو لار روانشی طول دنیا او انصار پا بل لار او پا بل سور روانشی نو زمان پا اقل لار لارشم پا کمبانی جا انصار تلی تران خلکو دیر اچت خلکو مدینی والا جی کم قربانیانی ورکر سبحان اللہ وسم اغا اثرات پا مدینی والا کشتی وسم چی مدینی تلارشی کنا دا غوی خوی دا غوی اخلاق اغا وسم جدا دیدی طولو نه او زکیو یو انگریز مسلمان شیو دیو کس دا اخلاقونا یو پا مدینہ کی واقعی ورکڑیو چلکا اصف
غټ کار باندې سو بدری ورزو د پاره مدینی ته تر ولته سکارو سک کمپنی سے مسئلہ بو پائی کی طرف اکثر دوی بدی غٹو پوشتونو بانی نو آلتے بیتی زیو رکھ شئے دے اخپل نو ٹکسی والا ودرولن آگا عربیو دا مدینی ازالا ٹکسی انی آگا ٹکسی ودر ودر ادر ہے دیو سر ناس تے دیو تو انگلیش کے امہ پلانی سی تو آگا پا انگلیش نپوئی کی او چت کرے جی رکم جی ندے مازیگر او گرزی گرزی او گرزی او گرزی شپشو یو تا تلیفونو بلتا بیا واپس یا قضی ترا وست تشپی یا قضی تا بیا را وست خب مزمز که پلا رکی پی بوٹل که دوڑی مو خوڑا والا او کل بیلو اوپرا غسته او کل سو پا اخپل جب که بوتا خب پا نشه و دا غنه شه بوس بو رسو آخیره که بیا غسته را وست زمان پی غوالا مو تا خب پا نشه اغاو تی پیسی پیسیو بانی دوی دغشو بے بلکس را اوخ تیرے چلی زمان پا خبر نپوی دے پیسی ناری پیسی والا ویدتا ہو جی پیسی او خلق علی چیز من کم اتفاق شر ما خودتا توی جی پلانی زیتا بلی رسول نیچی زیمات نیرے معلومات رسولے نینو پیسی دیسی شو والا آغا انگریزو بیا پا جڑاشو نو بیا آغا خپلو خلقو تاویلی دی خپلو ملگرو تا چی ما آغا صحابہ کرام بولی دینا مسلمانانی جی تذکرہ کہ اس دے خونے دے خبر دے قیسون خود دے مطلب دے چاگر دے دی خود دے تناویل وقتی چاگر دے نہیں دی اگر دے دوی نمو چت کسان دے خود اگوی پاگا نصب کرن روان کت خلق تی کاغر دے لیدن اگر ناشنا خلق دے انسارو دے مدینی والو یا رسول اللہ مگر ازیو تا منگ سر ازیو ازیو سرزم بس مگر ازیو پا دے بانتی سیدہ مکی والا قریش مشرانو سلسلو خان بوتلو مکی تلالو خلق تقسیم شده حنین نباد پا دی طرف قافل لالا او خان دی او شور و شغرب دی او سرزر دی او سپینزر دی پا دی طرف قافل روانا دا انصار و بمنزکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روان دی دا او چه تا قافل دا دیسی قافل او چه تا خوش قسمت خلقو پا نصیبی چی پایی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس جی اللہ تا ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم أو بورز ده حنين كلتي تعجب كواتش وليتا سدير والي استاسو فلم تغن عنكم شيئا نفيد درنك راغيتا ستيس فيدا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت او تنگ شو بتاسو باندیز مکا سرد برا خوالینا خب برا خزمکا بتاسو باندیز شو تنگ شو ثم وليتم مدبرین بیا وگر زیدی تاسو دمیدان جنگنا شاک ان کی ثم أنزل الله سكينته على رسوله بيراولي قل لا أرى بخبل يا سكينة خبل بخبل بغمبر وعلى المؤمنين وبمؤمنان وأنزل جنودا لم تروها أو راويلي قل داسي لخكري تنلي ديتاس وعذب الذين كفروا أو عذاب ورك كافران تا وذلك جزاء الكافرين أو داس زاد كافران دا ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء بیا مہربانی اکڑا اللہ ورستو دا دینا پاغچا چوی غختا واللہ غفور الرحیم او یقین اللہ بخن کے رحم کون کے دے یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو انما المشرکون نجس یقیناً مشرکان پلیتی مشرکان سے دی پلیتی نام سلام گوازی اکڑے ومخ کے چی پلیت والے دا مشرکانو
دا معنوي پلیتواله ده کم یو ده معنوي یعنی حسی نه ده اگر که باز قشمار یو سوع علماء په امت کې دا خبره کوي چې دا غیر مسلم سره لاس ملاو کې لاسونه به ینځي او کپڑے او دې څه ډول ځکه چې هغه د دوی د پلیتواله سره دا معنوي او حسی دوانه ده خو صحیح خبره ده دا چې دا غوی د پلیتواله معنوي ده یعنی ظاهر کې هغه ځخکاری نه چې خطه ده پوری دا پلیتواله د زړه ده انما المشركون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا نو ندی نیج دی کی مسجد حرام تو ورستو د کال د دوی نه چې دا دی دا کال کم یو دی ها نه هم کال د دین بعد باندې نیج دی کی او دا اعلان ملته وشو وان خفتم معیلا او کویری گیتا سو د غریبینا التهو بغیر تجارت روانو خلق برت لوس کی دیشی چې خلق وته بزله کی داوا چې مسلمانانو ته یا شیطان چې دا بتاو څه شي دا بتاو سو غریبانه نشي چې دا خلق هم بل کړو بدوی پابندی ولګوان فسوف یغنیکم الله من فضله ان شاء نظر دې چې مالدار بګی تاسو در الله د خپل فضل نکو غواړی سبحان الله څنګه غریزه پراخه کو د اوسه پورې د قیامت پورې سره د مشرکانو د پابندۍ نه الته دومره پراخواله دي اوس تاسو لر شي مکیت مشرکان شتي کافران شتي نشتي کافران الته یعنی دومره ډیر خلک کافران هغه په دیزی باندې بندي خو بیا مغریز خصه ده خبر اخه ده خط تجارت په دب کې روان ده هر څه ډیر نو یلا بتا شمال دارک ان الله علیم حکیم یقینا الله بو حکمت والده اوس د مشرکانو خبره ختم شو اوس د اهل کتاب مسله بیانې اهل کتاب اغلی جاوی سره اسمانی کتاب دی لکه څوک ها یهود و نصارا قاتل الذین لا یؤمنون بالله ولا بالیوم الاخر جنگ کوي دا کسانو سره چې ایمان نه لري په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې ولا یحرمون ما حرم الله ورسوله او حرام نگنی آغس چی حرام کری دی اللہ او رسول داغ ولا یدینون دین الحق او تابداری نکی دا حق دین من الذین اوتو الكتاب دا کسانونا چی ورکڑی شوی دی ورت کتاب اہل کتاب جی دا دوی سرم جنگ کیا اللہ ہوئی مشرکان خود زلیل شو وسرا شهید دی علاقه اهل کتاب ولا یا به اسلام قبل وی او یا به سکوی جزیه به ور کوی نو یا قاتلو قاتلو کی جنگ شروع شو جنگ سره پاره اسلام قبول کی وی نه قبل و حتا یعطو الجزیه تر دی چې ور کی دوی ټیکس عن يد بخبل لاس وهم صاغرون او دوی بزللی ٹیکس دی ورکی جزیه دی ورکی بیا بال توسی نو بیا با مسلمانان دوی تسنی شی ویلے شو تا چی کل معایدو شی کافر دی معایدو شوی دی زمی دی دا دو وجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سڑے جنت تا داخلی دا خو پرے دا جنت غبین با پیم نلکی اسلام ما تاستو کن دین دا وفا دی اسلام کی خیانت نیشتی چی تاو سر پا دی اتفاقو کچھ ٹیکس برا کے نو اوس چې تا له هغه ټیکس درکوي نو د ده د نفس به هم حفاظت کړي خو دې ته دا اجازت نشتی چې ته دې هغه خپل رسمونه د عباداتو هغه به نه راښکاره کوي د مسلمانانو په ملکونو کې ایسي کولاو که ځان له کور کې دننه کوي هغه د کور مسله ده خو بهر نه دې سرچینې زموږ د درس اختتام ته ورسېدو انشاءالله پر روان درسونو کې به پر روان درس کې ودا باقی ته نه پورا کو الله سبحانه وتعالى دې موږ په کې په قران او حديث باندې هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.